ګوره وراره ښه سر خلاص کړه که غواړې د پلار شمله دې دغه جیګه پاتې شي او عزت یې خوندي پاتې شي ته باید غاړه کېږدې که وزر وای وزر یې ومنه که زارۍ وای زارۍ درته کوم خو ته باید غاړه کېږدې. ګوره زویه دا کومې خبرې دي چې تره درته وکړلې دا څونه وخت کېږي چې همدغه خبرې درته زه کوم. یو اشتباه ما نه شوې ده صحیح ده ما اشتباه کړې ده خو هغه ټیم کې زه هم نه یم پوه شوې چې دا اشتباه مې کړې ده. ما ته څه معلومات و چې دونه ستونزو سره به موږ مخامخ کېږو خو د کاکا خبره دی که غواړې چې زما عزت په عزت پاتې شي نو دا زما خبره ومنه زویه. ګوره خورګان درته زاري وکړلې مور درته زاري کوي تمام ورځ جاړي درته مور دې په سرو سترګو باندې جاړي همدا وایي چې دا زوی مې ورځ په ورځ رنګې زیړېږي زوی مې ورځ په ورځ رنګې زیړېږي خو زما خو هم اولاد دی زما خو هم در باندې زړه خوږېږي زه هم در باندې دردېږم خو اشتباه صحیح ده زما نه شوې ده زه دا خپل اشتباه منم زویه. تاسو ټول په حق استئ پلاره ټول په حق استئ. نن چې زما مور په سرو سترګو ژاړي کاکا راځي ما ته وزر کوي په ځای د دې چې په ما باندې امر وکړي پلار چې زما ته سر تاج دی دا راته وزر کوي دا ټوله ګناه زما ده. و پلاره قسم په خدای که ما خپل د تره لور ته تر اوسه په دې سترګه کتلي چې دا به سبا زما ښه ما ورته د خور په سترګه کتلي ما درته ویلي چې ماته یې وکړئ ولې مو په ماشومتوب کې دغه رشته کوله تاسو دومره فکر نه کوئ چې زما دا زوی به ځوان شي زه دې خپل زړه سره څه وکړمه. ګوره زویه زه پوهېږم چې ستا په زړه کې ډېر درد دی زه ستا د زړه د درد نه خبر یم زما اولاد دی خو د افسوس خبره دا ده چې ډېره د حیا او د عزت خبره ده هغه هم زمونږ عزت دی اوس مونږ څه وکړو چاره څه ده دا تره خو د ما همدې دپاره راوغوښته. وراره ښه غوږ ونیسه که ما د خپل تره په حیث قبلوې او منې مې خو د ما دا خبره به منې که یې نه منې بیا راشه د پلار په مرۍ د خپه کېده دا مړ که او راشه ما مړ که بیا یې مه منه دا د عزت خبره ده او دا عزت به ته خوندي کوې. زه نور ځمه که دې دا خبره ومنله بیا راشه بیته ماته او ماته احوال راکړه زه نور لاړم دغه د پلار دی او دا ته تاسو چار رقم جوړ راځئ بیا راشئ زه درنه لاړم. ګوره بس انشاءالله یې مني زه لاړم خدای په امان. ګوره بچي تره دې ملاړو داسې نه وي زه خوشحال سم بیا م اولاد مې خو هغه تره دې په زړه کې ونه ګرځي چې زه راغلم او دې وراره ته کېناستم او دې وراره زما خبره مو ونه منله څه چې شوي هغه شوي دي بیا دې م ښه چرت ووهه. یا پلاره ولې تاسو وګورئ اخر ولې داسې کېږي ګورئ تاسو شاوخوا ګاونډ کې وګورئ په دغه رشتو باندې دښمنیانې جوړې شوې قتلونه پکې وشول کم حالات خلک ورسېده اوس زما ګناه څه ده زه څه وکړمه زه م انسان یم د ژوند کولو حق لرم چغې مې درته والې چې د لورګانو بدل مه کوئ زما خور دې په بدل کې ورکړله اوس کم حالات ته ورسېدو اوس پکې د ماشومتوب رشتې هم راووتلې پلاره دا اول نه مې درته ویلې چې دا خبره غلې کوي اوس هم ښه پخه کړله زه چا ته فریاد وکړم زه څه وکړم. ته په زړه دونه درد مه تېروه خیر دی بیا به درته بل واده م وکړمه خو دا عزت دې را خوندي که خلک را پورې خاندي څه وکړم
چاره مې څه ده؟ پلاره دا سوچ به دې اول کړی وی، اوس ته ما ته د هغې سره نکاح تړی، هغه زما ښځه جوړی چې تر اوسه ورته ما په دې نظر فکر هم نه دی کړی، او بیا راته بل واده کوي چې بېرته د دې ژوند دغسې شي. پلاره زه به دا د زهرو کوټ وکړم، زه به ستا او عزت ژوندی کړم، خپل ژوند به په تیارو کې کړم، خپله ځواني به خاورې کړم. خو پلاره خدای او قرآن ته وګوره، په جوماتونو کې، په کلي کې، په ماحول کې هر چاته دا اعلان وکړه چې خدای او قرآن ته وګورئ چې لورګانې په ماشومتوب کې د چا په نوم مه کوئ. ای خلکو زه اوس څه وکړم، تاسو یې راته ووایئ. څه وکړم؟ ماله پلاره دا ده.